درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن تازه مهم او وروستیو خبرونو ته له مینه یوټیوب چینل څخه. د پاکستان سفارت د ویزو د ویش په برخه کې د حکومت پریکړه رد کړه. دغه سفارت ویلي چې د تیر په څیر به افغانانو ته په مستقیم ډول افغانستان کې په خپل سفارت او قونسلګریو کې ویزې ورکوي او د ځانګړو مرکزونو له لارې د پاسپورټونو د راټولیدو خبره تشه اوازه او پروپاګنډا ده. مخکې د ولسمشر مرستیال ویلي و چې د پاکستان د ویزو لپاره به له 14 مرکزونو څخه پاسپورټونه اخیستل کیږي. ملي دفاع وزارت وایي افغان هوایي ځواکونو بادغیس کې پر وسلوالو طالبانو هوایي برید کړی چې په ترڅ کې د یادې ډلې 14 تنه وسلوال وژل شوي او نور ټپیان شوي دي. د آذربایجان اسلامي کنفرانس کې د افغانستان جګړه ناروا وبلل شوه. د حج او اوقافو وزارت وایي په آذربایجان کې د 21 اسلامي هیوادونو او 4 نړیوالو اسلامي سازمانونو په یو ګډ کنفرانس کې په افغانستان کې روانه جګړه ناروا وګڼله او د جګړې له ټولو اړخونو یې وغوښتل چې جګړه ودروي او سولې ته لومړیتوب ورکړي. ولسمشر محمد اشرف غني د شانګهای همکاري سازمان او له غړو هیوادونو وغوښتل چې د جمهوریت په چوکاټ کې د افغانستان سولې له پروسې ملاتړ وکړي. د ازبکستان د لومړي وزیر معاون اموروزاکوف د مصالحې عالی شورا له رئیس ډاکټر عبدالله سره په کتنه کې ویلي په افغانستان کې سوله او ټیکاو د پراختیا اقتصادي ودې او سیمه ییزو همکاریو د پیاوړتیا کلي ده. ازبکستان چمتو دی چې په افغانستان کې په بنسټیزو پروژو پانګونه وکړي. د کورنیو چارو پخوانی وزیر او د امریکا په دفاعي پوهنتون کې استاد علي احمد جلالی وایي چې د افغانستان او امریکا اړیکې لنډمهالې نه دي چې د نوي ولسمشر په راتګ سره به بدلیږي. د په خبره امریکا په افغانستان کې خپلې ګټې لري، په سیمه کې خپلې ګټې لري او دا ګټې دومره ژر نه بدلیږي. هغه وایي بایډن به د افغانستان له مسلې سره مسؤلانه چلند کوي او شته تړونونه به عملي کوي. ځایي خلک او د ننګرهار استازي وایي د یاد ولایت په حصارک ولسوالۍ کې وسلوال اورپکي چې شمیر یې کابو 1500 ته رسیږي د پاکستاني ملیشو په مرسته جګړه کوي او غواړي یا د ولسوالۍ په بشپړ ډول تر خپلې ولکې لاندې کړي. دوی وایي اورپکي غواړي له دې لارې په اسانۍ سره لوګر، کابل او نورو ولایتونو ته وسلې، جنګي مهمات او جنګیالي ولیږدوي. بشري حقوقو کمیسیون طالبان د ملکي خلکو په قصدي وژنه تورن کړي. د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون ویلي چې په دې وروستیو کې یو ځل بیا طالبانو د سړک غاړې ماینونه کارولي او پر نظامي مرکزونو یې د موټر بم په واسطه بریدونه کړي دي چې تر ډیره یې ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي چې حکومت د کابل ښاریانو د امنیت په تامین کې ناکام دي. د ولسي جرګې غړو د نننۍ غونډې په امتیازي ساعت کې د خبرو پر مهال وویل چې د هیواد په ټولو لویو ښارونو کې امنیتي وضعیت خراب شوی دی، خو کابل او هرات تر ټولو بد وضعیت لري. د عامه روغتیا وزارت وایي په تیرو 24 ساعتونو کې د کورونا ناروغۍ 146 مثبتې پیښې ثبت شوي او 4 کسان مړه شوي دي. د یاد وزارت د معلوماتو له مخې په دغه موده کې 14 تنه بیرته رغېدلي دي. د بادغیس د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي چې د روان کال په ترڅ کې دغه ولایت په مقر او آب کمرې ولسوالیو کې د پستې 1526 هکټاره نوي بڼونه جوړ شوي دي. پولیسو کابل کې 9 وسلوال غله نیولي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي نیول شوو کسانو د کابل ښار په بیلابیلو سیمو کې د غلا په ګڼو قضیو کې لاس درلود. په داسې حال کې چې ټرمپ تر اوسه د ټاکنو پایلې نه دي منلي او په تیرو ولسمشرۍ ټاکنو کې پر خپل سیال ټیم د پراخو درغلیو تور پورې کوي، خو نیویارک ټایمز ورځپاڼې راپور ورکړی دی چې تر اوسه په ټوله امریکا کې په ترسره شوو ټاکنو کې د درغلۍ هیڅ راپور نه دی ورکړل شوی. مایک پامپیو وایي پر متحده عرب اماراتو د پرمختللو الوتکو د پلورلو پیشنهاد دې طرحه یې کانګرس ته استولې ده. نوموړي پر خپل ټویټر لیکلي نن یې پر اماراتو د 23 میلیارډ او 380 میلیونه ډالرو په ارزښت د F-15 او MQ-9 پرمختللو جنګي الوتکو پلورلو طرحه کانګرس ته لیږلې ده. ګرانو کتونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.